Assalamu alaikum dear students, class 10 subject physics unit number 11 او په unit number 11 کې مونږه ډیسکس کول characteristics of sounds او په characteristics of sounds کې مونږه ډیسکس کړیو pitch of sound. ٹھیک شو په دې لیکچر کې به مونږه ډیسکس کوو intensity of sound چې what is intensity of sound, how it is calculated. Intensity of sound زموږ سره څه شی دی او موږ به intensity of sound څنګه کیلکولیټ کوو. نو intensity of sound موږ په دې اگزامپل باندې ایکسپلین کوو. ٹھیک ده چې کله موږ ته आवाज راځي د یو سورس نه د سپیکر نه یا موږ یو میوزیک اورو دا په موږ باندې څنګه لګي نو دا په فریکوینسي باندې ډیپند نه کوي، دا په ویولنس باندې ډیپند نه کوي او دا په سپیډ باندې ډیپند نه کوي، بلکې دا د دې په شدت باندې ډیپند کوي چې دا زموږ د دماغو ته مزغو ته ډیر په شدت سره راځي کنه دا په قلاره باندې راځي، دا زموږ په مزغو باندې دړلولي او کنه دا په خلګي. نو دې ته موږ وایو انټنسټي اف ساوند. د دې تعلق دی چې څومره پاور دا ټرانسمیټ کوي، څومره انرژي دا ټرانسمیټ کوي پر یونټ ایریا باندې. ټیک شو دې ته موږ وایو انټنسټي برابر دی د پاور ټرانسمیټډ through unit area. لکه په دې اگزامپل کې موږ وایو نو دا زموږ سره انرژي ټرانسمیټ کیږي، پاور ټرانسمیټ کیږي. ټیک شو په یونټ ټایم کې پاس کیږي رسنه د دې یونټ ایریا نه. نه که پرس که دا ایریا سیوا شوه نو دا انټنسټي به کمه شي او که پرس که دا ایریا لږه کمه شوه دې خوا راله په دې کې مونږ دا ایریا واغسته دا انټنسټي به څه شي سیوا به شي. که مونږ سپیکر ته څومره نږدې کیږو نو اواز مونږ ته لاوډ اینډ کلیر ښکاري. ټیک ده که څومره ته لرې کیږو نو اواز به مونږ فینټ اورو. ٹھیک شو دې د ایریا سره تعلق ساتي. نو انټنسټي برابر ده د پاور پر یونټ ایریا. لیټ سپوز مونږ وایو 10 جول اف انرژي ټرانسمیټ کیږي په 2 سیکنډز کې د څومره ایریا نه د 4 سکویر میټر ایریا نه. ټیک ده کیلکولیټ کوو سو انټنسټي پاور زموږ سره برابر دی د انرژي پر یونټ ټایم. نو 10 جولز ډیوایډ بای 2 سیکنډز is equal to 5 joules per second یا 5 واٹ. ٹھیک ده اوس انټنسټي برابر ده د پاور پر یونټ ایریا. نو 5 واٹ ډیوایډډ بای 4 سکویر میټرز is equal to 1.25 واٹ پر سکویر میټر. مطلب د دې دا دی چې د یو سکویر میټر نه زموږ سره 1.25 جول اف انرژي پر سیکنډ پاس کیږي. دا زموږ سره د انټنسټي اف دس ساوند. کلیر شو. اوس مونږه انټنسټي په دې اگزامپل باندې ایکسپلین کوو چې دا زموږ سره څنګه ساوند ټرانسمیشن څنګه کیږي، ساوند زموږ سره انرژي ټرانسمیشن څنګه کوي. نو که تاسو وګورئ دلته به تاسو وینئ چې دا ایریا دلته کې ډېره لږه ده کوم ځای کې چې ساوند پیدا کیږي، خو چې په کوم ځای کې ساوند ریسیو کیږي هلته کې به ایریا رو سیوا کیږي. نو ځکه به انټنسټي زموږ سره څه کیږي کمیږي به انټنسټي به څه کیږي کمیږي به. انرژي ټرانسمیشن کانسټنټ دی خو چونکې په لارجر ایریا باندې کیږي نو د هغې د وجې نه انټنسټي څه شي کمه شي. ټیک ده ګورئ ورته دلته زموږ سره څه کیږي ساوند پیدا کیږي او دی اوري. نو دته به دا ساوند څنګه فینټ کیږي، څنګه به ته کمزوری کیږي، د هغې سره دلته ایریا سیوا کیږي. انرژي ټرانسمیشن چې څه کیږي ایریا پکې سیوا کیږي. دا خو 120 واټ اف پاور زموږ سره ټرانسمیټ کیږي د دې سپیکر نه. ټیک ده که 120 واټ دی اورېدل غواړي نو دلته به لارج سورس پکاري. اوس ګورئ دا ګورئ ایریا زموږ سره څه شوه سیوا شوه، ایریا وړئ رو غټېږي نو د هغې سره انرژي څه شي کمه شي. ټوټل پاور زموږ سره کانسټنټ دی خو د ایریا باندې څه کېږي ډیوایډ کېږي. نو چې په غټه ایریا باندې ډیوایډ شي نو پاور به کم شي، انټنسټي به کمه شي. ټیک ده تاسو ورته بیا وګورئ دلته کې ورته بیا وګورئ نو دا ګورئ څومره لرې کېږي همره به انټنسټي څه کېږي کمیږي. بس ساوند به دته فینټ طرف ته رواني، لاوډ طرف ته به نه روان. او که پرس که مونږ ایریا کانسټنټ ساتل غواړو نو د هغې دپاره بیا مونږ یو ټیکنیک اپلای کوو. ورته دا وګورئ دا زموږ سره رو پاور څه کېږي کمیږي. ولې چې ډسټنس یا ایریا سیوا کېږي نو د هغه د وجې نه پاور کمیږي. نو که دلته وګورئ دا چې اواز راځي رور راځي نو دا چې کوم دی دلته کې کم شو دلته. اوس که مونږ کانسټنټ ساتل غواړو نو دا بیا مونږ له شاک راکوي. ایریا زموږ سره کانسټنټ شوه نو انټنسټي دومره ده چې دا
انسان له څه ورکوي شاک ورکوي دته پین پرووایډ کوي دته په مزغو باندې دړ راولي د هغه د وجې نه دی راغورځېږي که تاسو وګورئ نو چې کله یو ګاډی ستاسو خواته تېرېږي هغه پرشر هارن دباو کي نو انسان د هغه سره څه کوي ټوپ ورسره ووهي د یېرې د وجې نه ولې چې دا ساوند ډېر انټینس وي او ان ایکسپیکټډ وي نو انټینسټي اف ساوند به مونږ داسې ډیفاین کوو په دوو ټرمونو باندې مونږ انټینسټي اف ساوند ډیفاین کوو یو د انرژي په ټرمز کې او بل د پاور په ټرمز کې مطلب چې څومره انرژي ټرانسمیټ کیږي د یونټ ایریا نه په یونټ ټایم کې دې ته مونږ وایو انټینسټي اف ساوند چې څومره انرژي ټرانسمیټ کیږي د ساوند ویوز په ذریعه باندې د یونټ ایریا نه په څه کې په یونټ ټایم کې دې ته مونږ وایو انټینسټي اف ساوند دا ډیفینیشن دی The energy transmitted by sound waves through unit area per unit time is called intensity of sound. یا مونږ وایو چې څومره پاور ټرانسمیشن کیږي د یونټ ایریا نه هغې ته مونږ وایو انټینسټي اف ساوند چې څومره پاور ټرانسمیشن کیږي د ساوند ویوز په ذریعه باندې د یونټ ایریا نه هغې ته مونږ وایو انټینسټي اف ساوند او مونږ به ایکویشنز داسې لیکو چې I is equal to energy divided by time divided by area دا د انرژي په ټرمز کې زموږ سره ایکویشن شو in the terms of power I will be equal to P divided by A او د دې سټینډرډ انټرنیشنل یونټ په زموږ سره راځي واټ پر سکویر میټر مونږ مخکې په یو اگزامپل کې ډسکس هم کړو ټیک شو وس انټینسټي لیول مطلب یو ساوند زموږ سره د بل ساوند نه څومره لاوډ دی څومره انټینس دی دې ته مونږ وایو انټینسټي لیول ټیک ده او دا مونږه ایکسپلین کوو په دې اگزامپل باندې تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره ډیفرنٹ ساوندز درکړی شوي دي او دا ډیفرنٹ ساوندز چې کوم دي د دې به ډیفرنٹ انټینسټي ډیفرنٹ ساوند لیول وي ټیک ده دا زموږ سره 0 ډیسیبل دی په سپیس کې یا په ویکیوم کې فینټسټ ساوند دی فینټسټ ساوند دی چې مونږ یې نشو اورېدی ټیک شو وس دا ساوند چې کوم دی د فینټ طرف نه به رواني لاوډ طرف ته تاسو اوس وګورئ دا زموږ سره روسټینګ اف لیوز دي د پاڼو اواز زموږ سره داسې هغه 10 ډیسیبلي او ډېر مدمي ډېر کمزوری په 20 ډیسیبلز کې زموږ سره راځي ویسپرینګ سرګوشیا پټې پټې خبرې کول پټ پټ اوازونه چې کوم دي زموږ سره په څه کې راځي په ویسپرینګ کې راځي په 30 ډیسیبلز کې زموږ سره راځي د ګړۍ اواز تاسو ګورئ دا ټیک ټیک تاسو په خاموشه کمره کې ډېر په اسانه اورېدی شئ word songs moderate rainfall نارمل چې کله باران وریږي نو د هغې انټنسټي زموږ سره څومره 50 ډیسیبل او چې کله موږ نارمل کنورسیشن کوو خبرې کوو نو دا زموږ سره 60 ډیسیبلز نارمل کنورسیشن زموږ سره د 60 ډیسیبلز په رینج کې راځي لاوډ کنورسیشن چې کله شوري دا زموږ سره په 70 ډیسیبلز کې راځي بیا موږ نشو برداشت کولی د لاوډ ساوند یا د لاوډ انټینس ساوند رینج چې کوم دی هغه د 70 ډیسیبل نه په بر باندې شروع کیږي مشینری موټر سایکلز موټر کار وغیرہ زموږ سره په څه کې راځي په 80 ډیسیبلز کې ډریلینګ زموږ سره راځي په 90 ډیسیبلز کې او تاسو وګورئ دا تاسو ته 2-3 منټن سیوا بیا نشئ برداشت کولی ټرینز ریل ګاډي زموږ سره راځي په 100 ډیسیبلز کې
एक्सट्रीमली लाउड म्यूजिक چې کوم دی راک میوزیک دا زموږ سره راځي په 110 ډیسیبلز کې او دا ایکسټریملی لاؤډ طرف ته اوس روان دي دا بیا په سر باندې دړ راولي په مزغو باندې بوج راولي د انټنسټي د وجې نه دا هیوي مشینري د ګورې دا چینسا एम्बुलेंस या पुलिस गाड़ी چې کوم साउंड प्रोड्यूस کوي 130 डेसिबल्स डेसिबल्स रॉकेट एक्सप्लोजन्स बम एक्सप्लोजन वगैरह द थ्रेशोल्ड पेन पैदा کوي په غوږونو باندې دړ راولي ډایرکټ او 200 डेसिबल्स چې کوم دي د نیوکلیر بم ایکسپلوژن چې کوم دی هغه ډیت کاز کولی شي او کاز کوي ډیت ځکه چې ډېر زیات انټنس وي volcanic eruption دا 286 डेसिबल له او تاسو ګورئ دا هم ډیت کاز کولی شي دا ډېر زیات انټنس ساوند وي نو دا ډیسیبل چې کوم دی دا هغه سکیل دی هغه یونټ دی چې په دې باندې مونږه انټنسټي لیول معلومو مونږه په ډیفاین کوو چې دا لیول زموږ سره انټنس دی او که نه ټیک ده ډیسیبل زموږ سره یو سکیل دی مونږ به اوس دا ډیسیبل سکیل کیلکولیټ کوو اوس انټنسټي لیولز آر ساوند لیول اف ډفرنٹ ساوندز اراؤنڈ اس دا مونږ ولیدل چې زموږ سره په کم سکیل باندې کم ساوند راځي کم ساوند زموږ سره انټنس دی او کم زموږ سره فینټ دی ټیک شو اوس په موږ ډیفاین کوو انټنسټي لیول او بیا به کیلکولیټ کوو انټنسټي لیول انټنسټي لیول به موږ داسې ډیفاین کوو چې د دوو ساوندز په منځ کې کوم انټنسټي ډیفرنس دی دې ته موږ وایو انټنسټي یا ساوند لیول ټیک ده نو انټنسټي اف ساوند لیول یا انټنسټي لیول یا ساوند لیول موږ په دې طریقه باندې ډیفاین کوو اوس ایکسپریمنټلی دا خبره ثابته شوې ده چې دا انټنسټي چې کوم ده او لاؤډنس چې کوم دی دا یو بل ته ډایرکټلی پروپورشنل دي یا لاؤډنس اف ساوند از ډایرکټلی پروپورشنل ټو لاګ اپ انټنسټي لاګ اپ انټنسټي موږ دلته کې ځکه اخیستې ده تاسو ته پته ده چې لاګ موږ د ډېر غټ یونټ دپاره یا د ډېر وړوکي نمبر دپاره استعمالو ټیک شو نو دلته موږ وایو چې لاؤډنس اف ساوند از ډایرکټلی پروپورشنل ټو لاګ اپ انټنسټي ټیک شو یا موږ دا پروپورشنلټي درکو نو دلته به ایکویلیټي راشي او بل به څه راشي کانسټنټ کې به راشي ټیک ده نو لاؤډنس اف ساوند از ایکول ټو کې کانسټنټ انټو لاګ اپ انټنسټي ټیک شو او دې ایکویشن ته موږ وایو ویبر فیچنرز لا ویبر فیچنرز لا ټیک شو اوس مونږ وایو د فینټس ساوند د ټولو نه کمزوره ساوند د هغې انټنسټي او لاؤډنس به مونږ په ایکویشن نمبر 1 باندې لیکو چې لاؤډنس ال ناټ از ایکول ټو کې لاګ اف آی ناټ انټنسټي دې ته مونږ وایو ایکویشن نمبر 1 اوس د اډیبل ساوند د نارمل ساوند یا د بل یو ساوند چې کوم دی چې لاؤډ ساوند د هغې لاؤډنس او انټنسټي مونږ په دې ریلیشن باندې لیکو چې ال اف لاؤډ ساوند از ایکول ټو کې log of intensity of loud sounds and this is equation number 2 ٹھیک شو was sound level the loudness difference یا the intensity difference برابر ده نمنگ وایو sound level is equal to beta is equal to L minus L naught loudness of loud sound minus loudness of faintest audible sound ٹھیک شو نو مونږ به هغه ایکویشن نمبر 1 او ایکویشن نمبر 2 راواخلو او په دې ایکویشن کې به پټ کو نو زموږ سره به ساوند لیول برابر شي د بیٹا از ایکول ټو کې لاګ اف انټنسټي اف لاؤډ ساوند ماینس کې لاګ اف انټنسټي اف فینټس ساوند ٹھیک شو اوس تاسو په کلاس 9 کې په لاګریتم کې دا فارموله ویلې وه چې لاګ اف ام ماینس لاګ اف ان is equal to log of m divided by n نو دا ایکویشن چې کوم دی دا به زه په دې فارم کې ولیکم
کې مې د کامن واغستو ټیک شو او ساوند لیول زموږ سره برابر شو د لاګ اف آی ډیوایډډ بای لاګ اف آی ناٹ ټیک ده. اوس کې چې کوم دی د دې ویلیو د کانسټنټ د ویلیوز ډیپینډ کوي په یونټس باندې چې کوم یونټس مونږ استعمالو کوم سیسټم مونږ استعمالو او بل د انټنسټي یونټس چې مونږ کوم اخلو په هغې باندې ډیپینډ کوي. نو چې کله مونږ داسې وایو چې لیټ سپوز یا دا خبره مونږ داسې وکړه چې د انټنسټي اف لاؤډ ساوند چې کوم دلته کې اغستی دی د هغې انټنسټي برابر ده د 10 ټایمز انټنسټي اف فینټسټ ساوند. دا لاؤډ ساوند انټنسټي د فینټسټ اډیبل ساوند نه 10 ټایم سره سیوا ده ټیک شو. نو په دې کیس کې په دې سچویشن کې زموږ سره د کې ویلیو سره راغله 1 راغله ټیک شو. او اکویشن به زه داسې ولیکم چې ساوند لیول اور انټنسټي لیول به برابر شي د لاګ اف آی ډیوایډ بای آی ناٹ او دلته کې راغی بل د انټنسټي لیول یا د ساوند لیول یونټ دی او تاسو ته پته ده بره په دې ویډیو ډایګرام کې مونږه څه خو ولیو ډیسیبل خو ولیو. نو بل مونږ ځکه دلته کې اغستی نه چې دا بل خو د اس آی یونټ دی خو ډیسیبل زموږ سره غټ لارج یونټ دی څه دی لارج یونټ دی او انټنسټي اف ساوند به مونږ کالکولیټ کوو په څه کې په وړوکي یونټس کې. نو مونږ دلته کې استعمالو څه شی ډیسیبل. بیټا یا انټنسټي لیول به برابر شي د 10 لاګ اف آی ډیوایډ بای آی ناٹ انټو دا زموږ سره یونټ راغی ډیسیبل. او تاسو ته پته ده په کلاس 9 کې تاسو په پریفکسز کې دا خبره ایکسپریس کړې وه چې مونږ به پریفکس چې کوم دی سب ملټیپل یا د ملټیپل دپاره به استعمالو ټیک شو. نو مونږ دلته دا خبره ایکسپریس کوو چې وین بل برابر دی د 10 ډیسیبل. ډیسی مطلب دی 10 پاور ماینس 1. نو 10 پاور ماینس 1 او 10 پاور plus 1 is equal to 10 to the power 0 or 10 to the power 0 is equal to 1 ټیک شو. نو ډیسیبل زموږ سره سره وړوکی یونټ دی ځکه مونږ په دې ایکویشن کې دا یوز کوو. نو د انټنسټي لیول یا د ساوند لیول دپاره زموږ سره فارموله څه شوه ایکویشن څه شو ډیرایو شو. مونږ به په دې باندې څه کوو په دې باندې مونږ د ډفرنٹ ساوندز انټنسټي لیول کالکولیټ کوو چې دا ساوند زموږ سره په کم لیول باندې دی په فینټسټ لیول باندې په فینټ لیول باندې په لاؤډ لیول باندې په لاؤډر لیول باندې په ایکسټریملی لاؤډ لیول باندې که په تھریشولډ پین باندې که د ډیټ کاس کولی شي ټیک شو. دا زموږ سره شو ایکویشن. اوس په لیکچر کې مونږ څه وویل لیټس ریکیپ. کی پوینټس اف لیکچر مونږ ایکسپریس کوو. اوس انټنسټي اف ساوند مطلب چې څومره پاور ټرانسمیټ کیږي د یونټ ایریا نه هغې ته مونږ څه وایو انټنسټي اف ساوند. څومره انرژي ټرانسمیټ کیږي د یونټ ایریا نه په یونټ ټایم کې هغې ته مونږ وایو انټنسټي اف ساوند. اوس انټنسټي اف ساوند چې کوم ده دا انرژي ټرانسمیشن دی یا پاور ټرانسمیشن دی نو دا فزیکل کوانټیټي ده څه نه فزیکل کوانټیټي ده. دا په سنسیټیوټي اف د ایر باندې ډیپینډ نه کوي ځکه ساوند ویوز چې کوم دي دا هغه خپله انرژي وړي که څوک یې رو اوري او که تیز یې اوري که څوک یې په شدت سره اوري او که څوک یې په قلاره باندې اوري خو ساوند ویوز چې کوم دی خپله انرژي ټرانسمیشن ساتي خپل انرژي ټرانسمیشن څه ساتي د دواړو لسنرز دپاره څه ساتي کانسټنټ ساتي. نو دا فزیکل کوانټیټي ده دا په سنسیټیوټي اف د ایر باندې ډیپینډ نه کوي. ساوند لیول څه ته وایي د دوو ساوندز په منځ کې د انټنسټي ډیفرنس څومره دی څومره انرژي ټرانسمیټ کوي یو ساوند او څومره انرژي ټرانسمیټ کوي بل ساوند. دې ډیفرنس ته موږ وایو انټنسټي لیول یا ته موږ وایو ساوند لیول. د ډیفرنس ان انټنسټیز اف ساوندز انډیکیټس ساوند لیول. بل ډیرایویشن اف اکویشن فار انټنسټي لیول یا ساوند لیول یا ډیسیبل سکیل نه هغه مونږ وکړو او مونږ د ویبر پیچنل دا نه شروع کړه او په آخر کې مونږ د ډیسیبل سکیل پورې کیلکولیشنز وکړل. نور که په دې کې فردرلی څه کوېسچنز دي کمنټس دي کنسرنز دي نو هغه ورته پوسټ کړئ ټیک ده. تھینک یو.